پرون طالبانو د موږ د استخباراتو رئیس ډاکټر ذاکر نایک سره کتلی دي. ما اراده وله چې زه به کنې ما خپل ټویټر دا ډېر وخت بند ده، ما ویلې چې زه به یوه لیکنه پې باندې کوم. دا طالبانو اصلي کار دغه کار ده. یعنې ما ویلې که زه وثیق صاحب سره ووینم او اراده مې وه چې انشاءالله ورځم به دې ورځو چې ترجمه خلاص مې زه به ورته وایم چې د نر بچی اسلامي امت چې را ژوندی کوي دغسې کارونه وي. دلته خو یې موږ ته داسې ویلي ذاکر نایک کاپیوري دي، ما په کفر فتوا کړې وی ذاکر نایک مسلمان ده که کافر ده، میل د الله د دین یو عالم ده. سټي ویلي وي هغه د دیوبانو ما تاسې ته ویلي وي اسلامي امت راټولوئ که ټوټه کوئ. چې راټولوئ بیا له دې نه تېر سئ، هغه کلمه وایي، هغه بیت الله ته ځي. دا 2 ورځې که 3 ورځې مخکې ذاکر نایک چې هغه ته راغی څه ورته وایي بیت الله ته راغی، خپل ټویټر باندې لیکلي وي زه الله خپل کور ته راوستلم. مسلمان ده ولې داسې کوئ؟ اراو کې خود اختلاف شته ده، که سلفي ده که هر څوک د مسلمان ده. نو که ته غواړې چې اسلامي امت راټول کړي، د دنیا داسې علما داسې بل عالم دنیا کې شته چې ټوله اسلامي نړۍ مني؟ په ټوله دنیا کې یوازینی سړی چې ټول انسانان یې مني هغه ذاکر نایک ته په علماو کې. دا بېګا په درته وایم طالبانو یو داسې علما دي خپل وطن یې مني، د یو داسې علما دي خپله خطه یې مني، دا ټوله اسلامي نړۍ دا سړی مني. نو دې سړي سره طالبانو انسانان اسلامي امت په خبره کوي چې امریکایان هره ورځ ورسره کینی نو تر متاثر کیږي به که نه؟ غربیان چې ورسره کینی هره ورځ تر متاثر کیږي به که نه؟ چاته هم ضرورت شته چې ورسره کینی. د اسلامي امت رهبرانو سره چې اسلامي فکر لري، تاسې که فکر وکئ د په خپل ټویټر باندې د وثیق صاحب عکس نشر کړی، امارت نه ده نشر کړی، د نشر کړی، د چې د وثیق صاحب سره عکس اخیستی د په خپل ټویټر باندې هغه عکس نشر کړی. دا یو افتخار ده، موږ ته یو افتخار ده. باید موږ د اسلامي امت له داسې علماو سره څوک سو ووینو، ورسره طالبانو ملاقات ورسره وکړو، هغوی راټول کړو، هغوی ته یوه روحیه ورکړو. هغه علما دي، انسانان څه دي طالبانو؟ څوک نه لري، طبیعت نه لري. انسان چا نه متاثر کیږي؟ ټولنې نه دي. هغوی ټولنې طالبانو د جهاد فکر کې ورک ده، هغوی کې هغه د شجاعت او د انقلاب فکر پکې ورک ده. ته ورسره کښېنه، ته مجلس ورسره وکړه. ما خو لا ویلي چې که غوښتنه وثیق صاحب تر کړي چې افغانستان ته راسي تر ټولو نښه ده، که نه یې کړي خامخا به دغه رابطه پیدا سوي. ما ویلې چې زه ورغلم زه به ورته وایم چې خامخا د دکتر ذاکر نایک د افغانستان ته را دعوت که، دعوت ورکه میدان ته له هغو علماو نه چې ورځي زه ورځم. پروا نه کوي طالبانو، ما سره به یو په داسې کې سري چې دلته لاسونه نیسي، دلته نیسي، دلته نیسي. دا څه د کفر مسله خو نه ده طالبانو ورونو، دا چې موږ دلته را دعوت کړو ټوله اسلامي نړۍ په موږ راماتېږي. د اسلامي امت توجه موږ ته کیږي. اسلامي امت کې علما شته ده چې ټوله اسلامي امت یې مني. دغسې خلک دي چې راملګري کړل، راملګري که راملګري که به یو وخت کې غږ پې باندې وکړه چې اسلامي امت د یو اتحاد دپاره سره ټول سي، بیا طالبانو اسلامي امت د غزې په حق کې بل وارې پورته کېدلی سي. کېدی سي که نه سي کېدلی. نو هر څوک چې ځان ته دا به راټولول زه کولی سم که حکومت راټولول زه کولی سم، پیسې زه لرم که د اسلامي امارت مشرتابه. دغسې انسانان طالبانو دغه ملاقات طالبانو رښتیانن د اسلامي امت د روحیې د راټولولو په معنا باندې ده. قسم په الله اسلامي امت په دغسې کار راټولیږي. ډېر ښه کار یې کړی الله عز وجل دي ده ته په دغه کار باندې نورم لا توفیق ورکړي چې د اسلامي امت له علماو سره وویني. نه تنها لیدل د دنیا، دا اوس طالبانو یو عالم د دکتور صغیر نومیږي، د دنیا یو له لویو علماو نه ده، دومره افغانستان ته راغلی یو څو وارې دومره کلکه دفاع د امارت کوي په نړیواله سطحه باندې. نړیوال عالم ده. ما او تا خو ته نه لوګرو کابل مو پیژني، غټ غټ خبرې کوو چې دوستونو هغسې د هېڅ هم نه یو طالبانو، هغه دنیا یې مني هغه علما. چې دلته را میلمانه کړي، ویې نازوي، ښه عزت ورکړي، ویې ګرځوي، علماو سره یې کېنوي، ورته وایي چې په موږ 20 کلو کې دومره ستړې تېره سوې ده، موږ تاسې ته بل قسم معرفي سوي، موږ مقاومت کړی ده، زخمیان ورته راولي چې ډرون ویستلي، ور ویې پېژنې، قبرونو ته یې ورولي، د هغوی کورونه ور وښیې. طالبانو ورونه چې بیرته لاړ سي هغه بیا تعبیر کوي. انسانه لوی خوند به وکړي چې اسلامي نو هر سعودي هم غلې ناسته ده او بل هم غلی ناسته، چې موږ هم غلي کینو. موږ ته د خلکو فکر ده چې اسلامي امت علما سره راټول کړه که بل چاته
موږ طالبانو اولینی کار ده چې ومو الله عز وجل دې وکړي چې دا وارې دی دلته را دعوت کي او دلته راسي ښه سپینو بیرغونو باندې طالبانو ونازي ځکه د ده خبر څوک مني دا دې نه تېر څه دا وابي ده او سلفي ده تا نو چی کړي دي هغې اسلامي امت ته دومره کار کړی و ټول عمر دین مو طالبانو هم دا وابیت و پنجپیریت ده تاسې افغانستان کې بله خبره اورېدلې ده چې دا پورته سي راکته سي وابي ده او پنجپیري د اسلامي امت په پښو دروئ که نه دروئ چې دروئ طالبانو له شویتوب له پنجپیریت له سلفیت له دیوبندیت نه به تېرېږي لکه ته په افغانستان کې تنها دا ډلې دي په هند کې څوک دي په پاکستان کې څوک دي په سعودي کې څوک دي په دوبۍ کې څوک دي په افریقا کې څوک دي هلته به ته تېرېږې د دغه نوم لاندې به خلک را جمع کوې چې د اسلام نوم او لا اله الا الله دا پرېږده دا نور شیان بیخي پرېږده بیا اسلامي امت را او چې ته دلته ما سره په پنجپیرت وابیت اخته یې بیا نو ته اسلامي امت راټولوی سي چې ما او تا نه یو سره جوړ بیا اسلامي امت راټولوی سي دا پرېږدئ طالبان دا نور کار نه ورکوي دلته ټول عمر هم په همدې کې ستړي وابیت ته او پنجپیریت ته وابیت ته او پنجپیریت ته 2000 کال هم په همدې کې تېر سول همدې کې راغټ سول نو مطلب دا چې طالبانو دا ډېر د ستایلو کار د الله عز وجل دې عمر ورکړي